سلام له خورشیده د یو بجې خبرونه ته خراغلاست. د افغان حکومت د ملي امنیت سلاکار د ناپیلو هیوادونو د غورځنګ په اتلسمه سرمشریزه ناسته کې د ګډون په مخه تېره شپه د آذربایجان پلازمینې باکو ته ولاړ. حمدالله محب به په دې ناسته کې ګډون او د افغانستان او د سیمې د وضعیت په اړه وینا هم وکړي. د ملي امنیت د مشاوریت د رسنیو دفتر د معلوماتو له مخې ښاغلی محب به د دغې ناستې په څنډه کې د یاد غورځنګ د غړو هیوادونو له یو شمېر استازو سره هم په جلا جلا توګه وګوري. د غزنی په مرکز کې په یو توغندیز برید کې دوه ماشومان وژل شوي او درې نورې ټپیان دي. د دغه ولایت والي ویاند وایي دغه توغندی تېر مازدیګر د طالبانو له لوري د غزنی ښار پر کولالا سیمې توغول شوی، خو طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. له دې سره سم درې نور کسان د دغه ولایت د خوږیانو، مقر او د غزنی ښار په شاوخوا سیمو کې د نامعلومو وسلوالو او د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ په نښتو کې وژل شوي دي. ولسمشر غنی یو ځل بیا ویلي چې په افغانستان کې سوله یوازې د افغان حکومت او طالبان ترمنځ د مخامخ خبرو له لارې راتلی شي. ښاغلي غنی په جاپان کې له یو تلویزیون سره په مرکه کې د امریکا او طالبان ترمنځ په شویو خبرو کې د افغان حکومت د استازو د نشتون له امله هم ناخوښي ښودلې ده. نوموړي همداراز زیاته کړې چې طالبان کولی شي په افغانستان کې د یو سیاسي ګوند په څیر خپلو سیاسي فعالیتونو ته ادامه ورکړي، خو طالبانو تر دې مخکې تل له افغان حکومت سره مخامخ خبرې رد کړي دي. د دې سره سم ټاکل شوی په نږدې راتلونکو کې د چین په بیجنګ کې یو بله بین الافغاني ناسته جوړه شي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند وایي د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي تېر ماښام په دوحه کې د یادې ډلې له سیاسي مرسیال ملا عبدالغني برادر سره په کتنه کې دوی ته هم په دې ناسته کې د ګډون بلنه ورکړې شوې ده. د دوی په وینا دغه ناسته په مسکو او دوحه کې د شویو ناستو لړۍ ده او ټول ګډونوال به په هغې کې په شخصي توګه ګډون کوي او د افغانستان د مسلې د حل د لارو چارو په اړه خپل شخصي نظر وړاندې کړي. په کندهار کې دوه انسان تښتونکي تېره ورځ له پولیسو سره په نښته کې ووژل شول. د کورنۍ چارو وزارت ویاند وایي دغو کسانو څه موده مخکې یو لسکلن ماشوم د پیسو ترلاسه کولو په موخه تښتولی و، خو د پیسو د نه ترلاسه کولو له امله هغه وژلی و. ویل کېږي په دې نښته کې پولیسو ته زیان نه دی اوښتی. او د ننګرهار په کوټ ولسوالۍ کې د داعش ډلې د ښوونې او روزنې مسؤول پولیسو ته تسلیم شو. دا کس چې فریدون نومیږي تېره ورځ له یوې تومانچې او دوو لاسي بمونو سره یو ځای تسلیم شوی دی. د دغه ولایت والي ویان زیاتوي دغه کس د کابل د قرهباغ ولسوالۍ اصلي اوسیدونکی دی او له اتلسو میاشتو راهیسې د نومان باجوړي په نامه له داعشیانو سره کار کوو. دا تر دې مهاله وروسي خبرونه تر بیا مو الله مل.